د عبدالرحیم حاتف لنډه بایوګرافي. لیکوال ښاغلی واحد فقیري. د شلم قرن په نیمایي کې عبدالرحیم حاتف د کندهار له مشهورو منورینو، سیاسي او اجتماعي څیرو او نخبګانو څخه و. د خپل وخت له محدودو پوهنتون پاسو ځوانانو له جملې څخه و. استاد محمد معصوم هوتک یې په اړه وایي: ښاغلی حاتف د افغانستان په سطحه یو بې جوړې علمي او اجتماعي شخصیت و. په کندهار او کابل کې د حاتف صاحب تجارت خانې د منورو او تحصیل یافتو کسانو د راغونډېدو ځای و. ښاغلی حاتف طبیعتاً ډیر اجتماعي کس نه و. له زیاتو خلکو سره راسه ورسه نه لرله او فقط څو تنه محدود او مخصوص یاران یې لرل. مګر د حاتف د علمي او اجتماعي مقام له کبله د کندهار په منور او ښاري قشر کې ډیرو خلکو پیژندی او احترام یې ورته درلودلی. حاتف صاحب د مور او پلار لخوا د کندهار په علمي او محترمو کورنیو پورې تعلق لري. د کندهار په ښاري منځنۍ طبقې او کندهاري بورژوازي پورې اړه لري. لکه څنګه چې خپله په اوسني لیکوال کې د خپلو طبقاتي ریښو او کورنۍ په باب داسې وایي: موږ نه ډیر وتلي یو او نه هم ډیر نتلي یو، خو د اخلاقو او معاشرت په اعتبار زیات شهرت لرو. د ژوندانه په بهیر کې د حاتف صاحب بله برتري د هغه تجارت او آزاد شغل و. د ښاغلي حاتف محترم پلار مولوي محمد ویس خان کاکړ د علم ترڅنګ تجارت هم کاوه او حاتف خپله هم اصلا یو ملي تاجر و. که څه هم حاتف صاحب په افکارو او ایډیالوژي کې مترقي چپ دیموکرات ته متمایل و، اجتماعي عدالت او نسبي مساوات ته معتقد و او له طبقاتي امتیازاتو سره جوړ نه و، خو په شغل او معاش بورژوا و او په طبیعت او مزاج کې توند او انفرادي او یکتاز و. هغه په فردي ژوند کې په اقتصادي ځان بسیاتوب باندې عقیده لرله. خصوصي او انفرادي تشبث یې خوښېدی. په بل عبارت هغه د حکومت له چوکاټ څخه بهر د عاید بله مستقله منبع درلوده. په درېیمه نړۍ کې منورین عموماً د معاش د پیدا کولو لپاره د دولت په چوکاټ کې راګیر وي او همدا یو علت دی چې د درېیم جهان د نخبګانو د عمل ساحه تنګه وي او عموماً یې معاش او اقتصاد په دولتي ماموریت پورې تړلی وي. عبدالرحیم حاتف په 1926 میلادي کال په کندهار کې وزیږدی. هغه د شالمار او احمد شاه بابا له لیسې چې په هغه وخت کې متوسطه وه فارغ سو. سمدستي د مکتب او درس ویلو په نیت کابل ته وخوځېد او هلته په حبیبیه لیسه کې شامل سو. کله چې ښاغلی حاتف له 12 صنف څخه فارغ سو، په هغه کال د کابل په پوهنتون کې د استاد حبیبي په زیار د پښتو ادبیاتو فاکولته افتتاح سوه او په 1948 کې ځوان او عمیق حاتف د همدې پوهنځي له لومړیو فارغانو څخه و. په راوروسته کلونو کې حاتف صاحب په ولسي جرګه کې یوه دوره د کندهار وکیل هم و. ښاغلی جهاني په اړه وایي: حاتف صاحب د ژورې مطالعې ترڅنګ په 6 ژبو لکه پښتو، فارسي، اردو، عربي، انګریزي او هالنډي پوهېدی او په زیاترو یې لیک او لوست کاوه. هغه د ابن سینا بین الدین و فلسفه کتاب له عربي څخه پښتو ته ترجمه کړی دی. دغه راز هغه د روزنې د نفسیاتو اساس کتاب له انګریزي څخه پښتو ته ترجمه کړی دی. استاد محمد معصوم هوتک په اړه وایي: په اجتماعي او سیاسي لحاظ حاتف صاحب په کندهار کې د سیاسي ګرداونو یعنی ګرداب د نوښتګرو مؤسسونو څخه دی. هغه په کندهار کې د سیاسي ګرداونو یو بارز محور او محرک پاتې سو. هغه په خپل تجارت خانه کې د ګرداو لپاره خاصه حلقه لرله او هلته سیاسي او اجتماعي بحثونه کول. ښاغلی حاتف د خپل قوي منطق، وسیع مطالعې او د بیان د فصاحت په وجه تل د ګرداونو د بحثونو هادي او مشال و.
د همدې ګرداونو په لړ کې د هاتف منطق او استدلال پاخه سول، وینا یې اغیزناکه او ژوره سوه، فکر یې پراخ او پوخ سو او په خبرو او منطق یې د ژورې مطالعې او تفکر عمق او سکوپ راښکاره سو، او همدلته د کندهار سیاسي فعال ځوانان یې له افکارو او علمي پانګې سره آشنا سول. په لنډ عبارت ښاغلی هاتف په کندهار کې د خپل وخت د ګرداونو روح و. په دې سیاسي او اجتماعي آزادو بحثونو کې د 1960 په کلونو کې په سلهاو کندهاري ځوانان په سیاسي امورو کې وروزل سول. هغوی د وخت له سیاسي او اجتماعي تحولاتو او فکرونو سره آشنا سول، د بحث او فکري مجادلې سره آشنا سول، د ښې وینا او ښه منطق په اهمیت پوه سول، په بحث او مناظره کې د عمیقې او هر اړخیزې مطالعې په طلسم باندې پوه سول، د مخالف نظر د اورېدو زغم یې عملاً تجربه کړ، د هغوی ځوان او تپاند ذهنونه یې له نوو سیاسي او فلسفي مفاهیمو سره آشنا کړل، د لید او فکر افقونه یې ورپراخ کړل او له فکري محدودیت څخه بچ کړل. جهاني صاحب په بیخي ځواني کې د 1960 په اولو کلونو کې د کندهار په میرویس رستوران کې د هاتف صاحب په سیاسي او اجتماعي ګرداونو کې یو سامع ځوان و، او هله د هاتف صاحب د پاخه منطق او قوي استدلال څخه سخت متاثره سوی و. هغه د هاتف د ګرداونو د یو عیني شاهد په توګه داسې وایي: که د هغه ګرداونو ځینې غړي چې اوس به هم ژوندي وي زما څخه خفه نسي، نو زه په پوره زړه ویلی سم چې هاتف صاحب د ګرداو پر ټولو غړو غښتلی و. جهاني کاږي چې د کندهار بسته نسل د هاتف صاحب د ادبي او اجتماعي خدمتونو پوروړی دی. ډاکټر لطیف بهان هم د هاتف غښتلي منطق، د ژبې فصاحت او د معلوماتو وسعت متاثره کړی دی. هغه د هاتف سره د خپل یو ملاقات په باب داسې لیکي: د هاتف صاحب خبرې شمیرلي او سنجول سوي وي او په داسې انداز کې دی ته به وا چې ساعتونه او په ورځو فکر کولو نه وروسته یې له خولې راباسي. په سیاسي لحاظ که څه هم هاتف د ویښ زلمیانو غړی نه و، خو په کندهار کې د 1950 په اولو کلونو کې د ویښ زلمیانو د عمومي بند او آزار په جریان کې د حکومت تر څار او تعقیب لاندې و او د سلطنت لپاره یو مظنون او ناړامه کس و. هغه په خپلې اتوبیوګرافي کې په دې باب داسې وایي: په دې وخت کې حکومت د ویښ زلمیانو د ځپلو لپاره عبدالغني خان د کندهار د والي په حیث او عبدالرحیم خان د معارف د رئیس په توګه توظیف کړي ول. هغوی او د حکومت بل هیئت د ویښ زلمیانو په باره کې پراخې پوښتنې او تحقیقات کول، خو په آخر کې هاتف شاکر او خواخوږی کابل ته اجباري واستول. په وروستیو کلونو کې د هاتف صاحب د سیاسي فعالیت په باره کې یو عمومي انتقاد دا دی چې هاتف که څه هم تل مستقل او د رسمي چوکاټ څخه بهر پاته و، خو د ببرک کارمل او ډاکټر نجیب الله په دوره کې د حکومت سره سیاسي همکاري پیل کړه. حال دا چې هاتف په خپله اتوبیوګرافي کې د حکومت پر اجنبي ماهیت باندې اعتراف کوي، خو هاتف په دې باره کې په خپله اتوبیوګرافي کې کاږي چې ډاکټر نجیب الله کور ته راغلی او راته ویل چې ببرک کارمل غواړي چې لویه جرګه دایره کړي او خواهش کوي چې تاسو یې اداره او ریاست پر عهده واخلئ. هاتف لیکي: ما ډیر اصرار وکړ، خو ډاکټر نجیب الله ویل چې باید خالی لاس تاسو له کوره ونه وځو. هاتف په خپله اتوبیوګرافي کې د همدې همکارۍ یو بل علت ملک د کشتار او وینو تویولو څخه د نجات یوه هڅه وه، خو ښایي د هاتف صاحب د زوی عبدالکریم شهادت هم روحاً دې ته اړ ایستلی وي چې مقام ومني او له اضافه ورانیو مخه ونیسي. په فرهنګي او ژبني لحاظ د هاتف صاحب د لیک سټایل شوخ او نوی دی.
د جملو ترکیبات یې خپل ځانګړي ادبي ابتکار دی، که څه هم جملې یې څه پیچلي او فلسفي دي، خو کلمات او اصطلاحات یې ساده او عامیانه دي او ادبي کمال یې دا دی چې په ساده الفاظو کې ژور مفاهیم افاده کولی سي. که څه هم د حاتف صاحب لیکلي آثار کم پیدا کیږي، خو د کندهار په مجله کې د حاتف صاحب ځینې لیکونه خپرېدل او هلته د حاتف د لیک طرز، د جملاتو ترکیب او د اصلو عامیانه اصطلاحاتو استعمال یې څرګند شاخصونه ول. ښاغلی حاتف په اوسني لیکوال کې د خپل ژوند بیان په خوږ او نوي طرز لیکي او هلته یې بینوا صاحب په خورا احترام یادوي او مفکر لیکوال یې بولي. بینوا افسوس کوي چې کاشکې حاتف څه زیات پښتو آثار لیکلي وای، ځکه یقینا به یې د پښتو ژبې لپاره د ستاینې وړ قلمي خدمتونه کړي وای. حاتف صاحب په رنګ، بڼه او مزاج کې فیلسوف او مفکر و او په فطرت کې تر عمل زیات د تفکر سړی و. د هوتک صاحب په قول حاتف په شخصي او اجتماعي ژوند کې د اصولو او پرنسپ سړی و. په میرویس نیکه لیسه کې د خپل مدیریت په وخت کې د اخلاقي قاطعیت، عالي کرکټر او پرنسپ کارنامې پرتې دي. حاتف په شفاهي بیان کې رک او ترت و، له تشریفاتو او رسمیاتو سره جوړه نه وه. حاتف صاحب د پښتو ژبې له وتلو لیکوالانو څخه دی، خو متاسفانه ډیر کم یې لیکل. هغه په شلمه پیړۍ کې د کندهار د فکري آسمان په ستوري کې یو غټ ستوری دی. څو ورځې مخکې ګران عبدالظاهر جان راته لیکلي ول چې دی او محترم روهیال صاحب غواړي چې د حاتف صاحب لیکونه په کتابي بڼه چاپ کړي. دا یو نیک او ضروري کار دی. د داسې محدودو خلکو آثار باید زیات چاپ او تکثیر سي، ځکه افکار یې په ټولنه کې د عمومي تنویر او فکري ارتقا سبب کیږي، ځکه ښه او عالی شی خپله ځلیږي او پلویان یې ورو ورو ډیریږي. د حاتف صاحب خطونه د محتوا او شکل له پلوه غني او ځانګړي دي او د حاتف د افکارو د پیدا کولو او تشخیصولو لپاره هم زیات اهمیت لري. بل دا چې دلته د حاتف صاحب د لیکنې سټایل، ترکیبات او ادبي ابتکارات هم راڅرګندیږي. حاتف صاحب په 2014 عیسوي کال په هالند کې وفات سو. روح یې شاد، لاره یې تلپاته.